او چکم عظیم قران دا دمو پخکلی پیغمبر په محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې را نازل شوی دی، نو دا هغه قران مجید خپل بیان دی تامی دنیا تا چې ما د کانو سو د فرغونا تشک دی ما تکړی، ما د کانو سو د فرغونا تشک دی ما تکړی، ما د شداد جنت لوړی مناری ما تکړی، ما د آدیانو سمودیانو حوصلی ما تکړی، ما د قیصر او د کسرا پخې بنگلی ما تکړی، منسوخ کول کې د تورا زبور انجیل یا مزا مسلماتا تارا لی گلے رب جلیل یا مزا، او پسم او غر باندې چا پیرا وار خطا چی وی ڈکی د جبر او تشدد پہار خوا چی وی د بی دی نئی نا پہر لوری بر ملا چی وی پہر یو لوری بس دلات منات عزا چی وی راغلم چیزائز مناوارا پخ پر لور پریوتل دا بیت اللہ نبوتان پڑ مخ نسکور پریوتل، او ما دا بے وس انسانانو حمایت اکو، ما مخنیوے دا تشدد و جبریت اکو، دا زر خریدو دلالانو میں نفرت اکو، مال دروغ خدایانو بغاوت اکو، زا ازلی پوی نصیب غورا دا بلال راغلما، ابو لہب او ابو جہل تزاوال راغلما، او ما مغیرہ بن شعباتا سیاستو خودو، امیر حمزہ تمید من شہادتو خودو، ما عبداللہ ابن مسعود تا فصاحت خودو، ما اکرمتا دخپل حسن حقیقت خودو، دا هاگ شمعی چی تر مرگامری کی دولے نشی، دا تاریخ پانی پا وصف مڑی دلے نشی، او سوک میں مخلص میدان گٹل کی جرنے لان جوڑ شو، صلاح الدین او نور الدین زنگی پشان جوڑ شو، دا محمد بن قاسم غندی زوانان جوڑ شو، پا دشمنانو تندرونا دا سمان جوڑ شو، نو حل تا تارک کامی پیش کی جہازو نو سول، خود دل تا محمود پا سو منات دا کفر دلو نو سولا، او ما ابو بکر لنا ما صدیق اکبر ورکا، ابن خطاب لمر تبال کا دنور ورکا، حضرت عثمان لم حیاد بہر بر ورکا، سین میں خپلا پ سین کی دہے در ورکا، پخنڈ و خار د زمانی ستڑے سومان راغے، زما پگی کی سا واخست سلمان راغے، او ہاغا زما پ مناس وی پتنگان گورما، ہاغ حمزہ آغا خالد آغا سلمان گورما، شیر خدا د علم باب مرد میدان گورما، چیئے نظر نلرو ہاغا مسلمان گورما، پوادک لک دو آج زینا مبرا یمد، ہاغا کتاب چیرالی گلے شہنشاہ یمد۔